أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. مخیاتونو کې تذکرہ وا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا صداقت بیا دا خبر پکې مو چې پیغمبرانی نو داغي باندې هم حالات راځي دنیوي ژوند ختم شي نو کدا ژوند ختم شي نو په هغه پسې دا غنل ندي پکار چې دې لاړ جو زمونږ به هم د دین نواوړو زه د وجینا په دین باندې عمل میکاو او چې دې لاړ نو وسد سره عملونکم بیا خبره د دې مو چې هیڅ یو تن د الله د حکم نه بغیر مړ کېدی نشي. دنیا کې دو قسم خلق دي، څوک دنیا غواړي او څوک آخرت غواړي. مخکینی خلق داغي تذکرہ کوي د پاره چې د خلکو لا تیزی ورکی، بہادری ول ورکی، او پاسه او جهاد کوي. بیا دعا تذکرہ چې الله باندې و اعتماد او بروسی نو د الله نه بغواړي چاویلی چې یو د مجاهد د پاره پکار دادی چې عقیده کلکه مضبوطی. دویم د عصر حاضر مطابق دا غسر اصلحی الله باندې اعتماد او بروسی نو د الله نه بغواړي نو الله به امداد کوي. اصلحه نشتی او دغه سي ورټوګي میدان ته نو اچھا ویلی اس سادگی پر کون نہ مر جائے اے خدا لڑتے ہیں اور ہاتھ میں تلوار بھی نہیں. تورنشتی او دے میدان جنگ تو ټوپ کئی، اسلحہ نشتی میدان جنگ تو ورزی نه د عصر حاضر مطابق اسلحہ بد سری اعتماد او بروسبدی په الله باندې د الله نه بغواړي نه الله به امداد درکړي. عقیده به کله کوي مضبوطه وي، لم يتزلزل وي. نو دې آیتونو کې تذکرہ دی کې چې او دا کافرانو سره قطع تعلق کوي. دا کافران ته غواړي دا چې تاسو دي کافر کی نو دی خبره مو منئ، قطع تعلق وسره کوي. بیا تخویف ده هغه خلک چې هغه شرکونه کړلی او بیا ورپسې دا جنگ احد هغه تذکرہ کوي. مومنانو له یو درس او یو سبق ور کوي چې دا الله او د الله د رسول خلاف نه پکار، منځ کې جګړه مگر نه دا پکار، اختلافات نه دي پکار. اختلافات چې کینو فائدہ به بل ترسي نا خبر دلته کې راځي. یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو ان تطیعوا الذین کفروا
که تاسو خبر او منله دا کسانو چې کفر کړل يردوکم علی عقابکم نو واپس بګی دی تاسو په پوند باندې فتنقلبوا خاسرین نو شیب تاسو تاوان کې پریوزي ته یہ مسلمان نو خبره بدا کافرانو نه منئ کافرانو خبره چې منی داغي په نقش قدم ما روان شوي نو سبق نن بده یو سکه سبب بل سکه بل سکه اخر دا چې کافر بدی کی کله کله دا بازي خلک وي هغه هم ماته دي شنو وای چې ته کافر شه او د دې کافرانو سره چې تا ناس تپاس ته شروع کړه داغي اغرنګ به رو پتا باندې راځي نو کله به یو صحیح کله به بل صحیح کنه کله به داسي یو خبر به د مخ کیږي مازه ټیم شي ما جمعه تراوانه وینا اگر جمعه کې څه کې ودل ته کوو کنه رو د یو کار نه مدي پاتې کوي اخر د ټول نه پاتې شي کافر چې خلکو له زهر ورکې نو په وي په ګوړه کې ورکې په دا وسې زهر نه ورکې چې دا زهر دی دا واخله اوس کا اخرى چې نه ورکې یو خبره یو عمل یو کار اب د دین کار به یو ستانه پاتې کی اخر به ټول وته واوړي کنه نو الله و یا ایها الذین آمنوا مؤمنانو ان تطیعوا کچره تاسو تابعداري وکړه تاسو روان شوي په کسانو پسې چې کفر کړل يردوکم علی عقابکم نو واپس بګي تاسو په پوند تاسو باندې فتنقلبوا خاسرین نو شی به تاسو تاوانیان خبره به ګل بدل شي انقلاب براشي دمو خلکو انقلابونه غواړي او انقلاب دای چې خنه غواړي خواله نه غواړي بدواله غواړي نو دغه هغه بدواله خبره ده فتنقلبوا خاسرین تاوانیان بشي بیا مسلمان وینو لاړی کفر تلاړی واغخته دغه انقلاب راغی کنه بل الله مولاکم بلکې الله ستاسو مولا ده ستاسو دوست نو د دوست خبرو مانی دا الله خبرو مانی وهو خیر الناصرین الله دې غردا امداد کوونکو نا الله په امداد کوونکو کې د ټول نغور امداد کوونکو امداد د الله ده ډېر خلک به امدادونه وکي لیکن امداد د الله هغه غوړه امداد دی الله ډېر غوړه امداد کوونکو دی ډېر ښه امداد کوونکو دی سنوقي في قلوب الذين كفروا الرعب الله وی کتاسو خبر او منل د الله دا الله سره دوستانه او ساتلا په دین باندې کلک شوي نو خامخا وا بچوم پزړو دا کسانو کې چې کفر کړل روب لرا بما اشرکو په سبب دي چې دي شرک کړل الله سره مالم ينزل به سلطانا چې نه نازل کړ الله پاغي مې څه دلیل نشتی او دې څه کوي شرک کوي لګیا دی کفر کوي دی نو دغه کافر چې دا ډېر زیات ډرپوکی بیا مسلمان نه ډېر سخت یریږي دی نو چې کله او یری نو چل بکیږي بیا چې زړه اونړې نو بس بیا خبر خلاص شو بیا خو دغه تباہی د آغاز وخت دی الله وی سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب مخه دعا کړو د الله نه الله زمون قدمونه کلک کې وسبد اقدامنا ونصرنا القوم الكافرين نه الله وی زبدات دا حکم چې ته په دین ما کلک وې نستا د کافر ستا د مقابل دشمن پزړو کې بزور او واچوم دغه کافر چې دینو ددو دنیا کې خو دغه شرک کوي کفر کوي ومأواهم النار او ټکانه د دې جهنم ده جهنم د بزی ولې عقیده د شرک ده د کفر ده وبئس مثوى الظالمین او ډیر ناکار دی زید د ظالمانو
ډېر ناکاره ځای ظالمانو دی. ټکانه جهنم دی. ولې دلته دنیا کې کفر کړل، شرک کړل. نو الله وی ان تطیعوا الذین کفروا، که تاسو داغي سره روان شوي، داغي خبره یو منله، داغي تابعداري وکړه، نشل بوشي داغي سے جهنم دی. نو تابم ځان سره جهنم ته راکاږي. ډېر ناکاره ځای دی. ګوره ولقد صدقكم الله وعده استحسونهم باذنه، کله چې ولقد صدقكم الله، یقینا الله رښتونی کړه تاسو سره وعده خپل، استحسونهم باذنه، کله چې تاسو بیخکندي کوله داغي د الله په حکم، بیخکندي کوله لګیا او لوي کاو پکې خو ریبلې پکې وکړو او کافر پتیخت شو. جنگ احد رسول الله صلی الله علیه وسلم جبل عنین وتم وی، جبل رمات وتم وی، دا وړکې ډېر کې دا په دې باندې 50 کسان کې نولیو. عبد الله ابن جبیر رضی الله تعالی عنہ داغي مشر کړو، امیرو. تاسو بدل تکیه په دې زبانه به یک منګه فتح مو کو شکست مو ارس چې کی یو تاسو به کوزيږئ نه. کله چې کافر پتیخت شو، د مسلمانانو کوم چې اعلان دي په میدان جنگ کې، نو اغي غنیمتونه راټولول شروع کړو. دغه ځکه چې کوم کسان ناسونو په دې کې بعضی کسان دا وی چې اوس فتح وشو، کافر وتښتېدو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم کو ویلی، نو هغه د دې وخت پورې ویلو چې فتح وشو، نو بیا پکې اوس خبر خلاص شو، کې ناستو زموږ پیدا نشتی. امیر دغه کسانو، دغه 500 کسانو هغه منع کړو، هغه کوزيږي. ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړل نه بنا کوزيږي. نو موږ له کوزیدل نه دی پکار، سو پرې چې هغه موږ ته ویلي نه ښه دلته یو وساسب. بعض خلک بیا امیر صاحب تقاری دا ځان کار جوړ کړل، و دا څه شي دا کوزیدل او سوال دي هر څه خلاص شنو چل کېس دلته کې چل نه سي تش کندر ساته سلويخ کسان راکوس شو، لس پات شو. خالد رضی الله تعالی عنہ اغم په دغه کافرانو په لخر کې و، هغه چې وګدل نو د په جنگ په اصول باندې په قوانینو باندې خپویدو. هغه ولګه ځای خالی شوی دی، الګ راو ورځي. هغه ځین راتاو شو په بل طرف باندې، پاغه ډېر کې باندې راو خطل. مسلمانان والله کې دی بل طرف ته دي، دا کم کسان چې د دې سره جنگ وکاو، د دې سره دی شهیدان کړو او مخه ته پاغي پسې ورپسې شو. نو دا کسان کافر چرالو نه دي आवाजونه موږ هغه واپس شو، دی زینا دی راغله، مسلمان په منځ کې گیر شو. بعضی زینو کې نو دا صحابه کرامو ناغا یو طرف ته بل طرف ته وس بزان خو بچکه کنا دغه څه وته درګه زدا تاسو راځي جوزا یو طرف نه برازي بل طرف نه برازي مونږ وج نه مونږ د خپل سټونه غزولي نه خپل بچاو څه وکړي کنا. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا دې بل طرف ته شو، غره طرف ته احد طرف ته شو، او دا هغه زینا رسول الله صلی الله علیه وسلم سره 12 کسان اول نه پاتیو، بیا دیر شو، بیا ټول راغله او بیا چې حمله وکړه کافر وتښتېدو، بیا وتښتېدو. ولیکن سچ کې دا هو شو کنه، او یا کسان شهیدان شو په احد کې. الله دا غي تذکرہ کې ولقد صدقكم الله وعده، یقینا الله خپل وعده تاسو رښتونی کړل. استحسونهم باذن، کله چې تاسو بیخ کندي کول داغي، کله چې تاسو هغه ریبل قتل ولی باذن د الله په حکم باندې،
حتی اذا فشلتم تر دې پورې چې تاسو کمزوري شوي وتنازعتم اختلاف یو کو فی الامر په کار کې پیغمبر چې کوم کار ویلو پای کې تاسو اختلاف شروع کو چاوي کوزیګو چاوي نه کوزیګو وعصیتم نافرمانی وکړه من بعد ما اراکم ما تحبون رسول دا غنه چې اولید تاسو هغه چې تاسو خوخو تاسو فتح خوخولا فتح تاسو ته میلاو شو لیکن دغه ځکه تاسو د پیغمبر د خبرې نافرمانی وکړه دا نه چې صحابه کرام اچھا ته معصوم دي معصوم نه دي ګناه دي کیږي جرم کیږي بیا ورپسې رسول الله رب العزت دا خبره کوي الله تاسو ته معافی کړل دې آیت کې ورپسې اخر کې ولقد عفا عنکم الله معافی کړل رسول ورپسې رضی لقد عفا الله عنهم الله ته معافی کړل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي فاعف عنهم ته تم بخنه کوا واستغفر لهم بخنه طلب کو د دې لپاره استغفار کو د دې لپاره وشاورهم فی الامر مشوره سره کو په کار کې دا ټول خبرې داسې دي چې جرم کیږي لیکن داسې نه چې ته د بے عزتۍ الفاظ وې بے عزتۍ الفاظ د بے ادبۍ الفاظ استعمالول نه دي پکار کار شوی دی الله ته معافي کړله نو دا اوس موږ په دغه کې نه حسابو چې اوس بلګیاو صحابه داسې و چې هغه ډرپوک وخه هغه یریدو هغه تختیدلیو میدان جنگ نه وہی باغ گئے تھے دا بعض الفاظ خنه دي بعض الفاظ نه خو ٹھیک دا یو قسم خبره ده نافرمانی ده شوی ده او لږ ساعت دپاره کې تا باندې ګزارو شي ته به تناسي خپل ځان باندې راوله کنه یو طرف ته ستا مخه ده یو طرف ته شاته باندې دشمن راغی او تعالی چې گزار درکو نه بیا نه کېږي ښه سړی بیا یا به دغه ځکې را پرېوځي او یا به منډه کې تختې به ولې گزار د شا طرف نه شی دی اوس به تختی کنه او یا به را پرېوځي او که مخکې جو بل دویم گزار درکړي ښه ولې ته د گزار په موډ کې نه یې که نه کله داسې یو سړی چې ته کمزوری کې نو چې هغه د گزار په موډ کې نه او ته پې مخکې شي گزار وله ورکې دی بس شکست یې خوړلی ښه صحابه کرام بیا هم دومره کلک وو 12 کسان اولو بیا 13 شو او بیا ټول راغله بیا چې حمله وکړه کافر لاړ وتښتېده بیا کافران لګیا دي ابو سفیان رضی الله تعالی عنہ لا مسلمان شوی نو خبره منځ کې راغل وی هغه خبره په کې راغل و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو شهید شو قتل کړی شو قد قتل نو هغه غزين आवाज وکړو افیکم محمد پتا سو کې محمد صلی الله علیه وسلم شته رسول الله میں आवाज جواب مور کوئی بیا وی افیکم ابن قحافه ابن قحافه شته یا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ شته دا کافران تم پتوا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې درجه هغه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دا ځکه ته پوښتنه کو دریم نمبر باندې افیکم عمر پتا سو کې عمر شته رضی الله تعالی عنہ رسول الله نے جواب اور کوئی هغه زین هغه چا کړه دا ته معلومه شو چې نشتی ادرې وړه ختم شي عمر رضی الله تعالی عنہ ناشته هغه ځاله خټکی خو رسول الله صلی الله علیه وسلم مخکې خصج خویل نشي هغه زین هغه چې چغه کړه وی اول هوبل زنده‌باد رسول الله صلی الله علیه وسلم وس جواب ورکړي ښا جواب مقدار هغه نه وا انسان دې کلبا زبانه ما کلبا ابوبکر نه کلبا عمر نه یو وخت برازي موږ ټول بنایو لیکن زنده‌باد چې دین وه الله دې نو یې جواب ورکو وی وای الله اعلی واجل الله اوچت او الله
اعلی دے واجل الله دے، اعلی واجل زندہ باد الله دے. آغا زین آغا چغکڑا لنا العزا ولا عزا لکم، زمان عزاشتے استاس عزانشتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب ورکے ویسو وتا ولنا المولا ولا مولا لکم، زمان مولاشتے استاس مولا نشتی. تاسو حبل لے و عزا دا اولاد تے و منات تے دغه سیزونه تاسو رانی ولی. زمان سره الله دے، الله زمان مولا دے. مخکې وی بل الله مولاکم، رسوم راضی الله تاسو مولا دے. ولقد صدقكم الله وعده، یقینا الله رښتونی کړل تاسو سره وعده خپل، استحسونهم باذنه، کله چې تاسو به خندي کوله داغي د الله په حکم. حتی اذا فشلتم، تر دې پوری تاسو کمزوري شوي، و تنازعتم، اختلاف یو کو فی الامر پکار کی، د پیغمبر په خبره کې په دین کې. وعصیتم من بعد ما اراکم، او نافرمانی وکړه تاسو رسو دا هغه نه چې ولید تاسو هغه چې تاسو خو خو تاسو خو خول نسی شي خو خو وحول دانه چې دنیا خو خوله دنیا نه حال کې بل ذکر راځي سورۃ الصف کې راځي سخو خي تاسو چې خو خوي نه غسه نصر من الله وفتح قریب، دا الله امداد فتح دا تاسو خو خولا نا تاسو الله درکړه. خو تاسو د دغه معمولی غلطی د وجنا خبر الټه شوه. منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الاخره، باعث تاسو نه اراده کوي دنیا، باعث تاسو نه اراده کوي آخرت لرا. دلته اراده ویلې دانه ویشي منکم من یحب الدنیا نه ویلي یرید الدنیا وی. نو دنیا موږ ټول غواړو، هر یو سره لګیا دی ځاله، خو زموږ سره مینه ده، هغه سره مینه نه وه. او بیا دنیا دا دارالاسباب دی، نو خامخا څه خو به کوې که نه. دا نه چې صحابه کرام جنگ احد کې اسی چلے کاؤ لٹ مار میں مصروف ہو گئے. لٹ مار ہوتا ہوئی دا غلط تعبیر کئی، اسے بولے وے چال دیکھے وے بھاگ گئے تھے، ڈر گئے تھے، اب بیا وے لٹ مار میں مصروف ہو گئے تھے. اب بعض خبری دا د نور د غیر خلق خبری ادب سره خبر کول پکاري. منکم من یرید الدنیا، باستا سنا اراده کوي دنیا لرا، ومنکم من یرید الاخره، باستا سنا اراده کوي آخرت لرا. ثم صرفکم عنهم، بیا الله واړه ولې تاسو داغینا، وليبتليکم د پاره دې چې وازمی الله تاسو. ولقد عفا عنکم، یقین الله معافی کړل تاسو ته. دا خبر خرستو کوي رستو کوي اې تا ته یاد دي تا چې دې سې کړو دې چل کړو نه نازم معافی خو مې ته کړل خبر خلاص شي د خاصه دې کو کار بیا نه پکار خان دې چل دې کار کول نه خو آینده لپاره ځان ساتل پکار دې چل چل چې بیا ونه کوي. الله تعلیم ور کوي. دا خبر میں ته دوباره یاد کړه د لپاره چې بیا آینده د لپاره ځي غلطي ونه شي. ولقد عفا عنکم، مخکې چې کوم څه شوي دي هغه معافی تاسو ته الله کړل. والله ذو فضل الله المؤمنین، الله فضل والے مومنانو باندې. استسعدون ولا تلوون على احد والرسول يدعوكم في اخراكم، کله چې تللی تاسو په مقدس مکه باندې یو اسعاد یو صعود وي. نو صعود ویل کی خطل ہوتا او اسعاد ویل کی اطلل ہوتا. نو استسعدون کله چې تللی تاسو په مقدس مکه باندې، اباز خلق معنی کوي خطای کوزی دی. نو کله سره رواني کله کله داسې هو صفاز مکه هونه وکړه غر دی بګي، نو سخت او سپورتا داسې مکی دي. نو کله چې سره داسې په یوځای باندې رواني په هیبت کې، او بیا چې کله راشي په هغه باندې الکه د تیزی باندې څنګه تلو مخه دا کور دا کندې کروندې دا پکې اوس دې ګوره پر روان شو ما په لک سات کې ورسېدم. دا څنګه شي و دا هیبت هغه منډي د هیبت اتلې. استسعدون کله چې تللی تاسو په مقدس مکه باندې، ولا تلوون علی احد، او نه قتل تاسو یو تنتا. والرسول يدعوكم في اخراكم، او رسول صلی الله علیه وسلم را بللی تاسو
आवाज کاو تاسو رستو جانبنا دی په مخ روان دي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم आवाज کو الی عباد الله او دا الله بندگانو زما خواله راشي سبا کې په دې وخت کې مشر خواله راشه مشر به تخونه خی مشر به طریقه خی کنه مشر چې نه بیا کشران په غم اختی امخ کې به مشران وجل ایوسری چې خپل مشر پرې خو دیو بادشاہ حکم وکړو یاره مال د شګو پړې پکار دی ټول پریشان شوي چې لوکوس نه پړې غړل کیږي او نه جواب ورکولې شو څه چلوو څه جواب نه راځي مشر په سلاړو مشر ته ویس چلوو بادشاہ دې سی ویلي هغه خو اسانه خبره ده وته وا بادشاہ سلامت تعالی څنګه پړې پکار دی پیړه پکار دی که نړۍ پکار دی نو ته موږ له سر وګړ سر کېدا نو موږ به غړو بیا اول سر ته کېدا بادشاہ ته خبر وشو بادشاہ وی سي چل شوی دی مشران پکې دي مشر خو خامخه خلک وی کارغانو مشر دی الله نو وجنی ښا مشر دار چا پکاري استسعدون ولا تلوون کله چې تلې تاسو په مقدس مکه باندې ولا تلوون او تاسو نه قتل علی احد یو تنتا والرسول يدعوكم في اخراكم اباځي وخت کې نفسي شي ځان رسول غواړي وسوي والرسول يدعوكم في اخراكم او رسول صلی الله علیه وسلم आवाज کو تاسو رستو جانبنا فاصابكم غما الله او رسول تاسو غم بغم من غم لپاسا لیکن لا تحزنوا د پاره دي تاسو غم جن نشي علی ما فاتکم پاسما تاسو کم پوس شوی دي ولا ما اصابكم نپاسما تاسو تکم رسیدلی والله خبير بما تعملون الله خبردار دي پاسما تاسو کم کوي فاصابكم غما نالا ورسو تاسو غم بغم په بدله د غم کې یا بغم علی غم په غم لپاسه ته غم در رساو نیو داس شو فاصابكم غما نو تاسو پیغمبر ته غم رسولیو تکلیف یې ورساو کنه چې نافرمانی وکړه نو الله تاسو ته غم در رساو چې بدله خلاص شي لیکن لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما اصابكم خبر اخلاص شي او یاد ادا فاصابكم غما على غم نور رساو الله تاسو ته یو غم نو لپاس په بل غم باندې لیکن لا تحزنوا د پار دي چې تاسو بیا غم جن شي حقیقت معلومه دون رستو على ما فاتكم پاسمان تاسو نه کم پوت شي دي ولا ما اصابكم نه پاسمان تاسو تکم رسیدلی زخمونه رسیدلی تکلیف رسیدلی دای داسې کله کله دا مثال خلک د کم خلک چې دا زړه بیماری نه هغه ته خبره ډایرک داسې نه کوي او کله هغه ته خبره رسیدلی نو دې سخت پریشان وي وای هغه گاډي جنگیدل له دې شي ټول راټول شه ده د چې خبر شي لاړ شي چې ټول راټول شه ده بالکل د کار هر سنه وتل دې بو چې دا بچي مچي واغه خلک واغه به ټول تلی پکې چلته کې لاړ شي نو د باندې خو غم ده قټ غم ده په نو چالته کې ورسي ویني گاډه خو ټول تبا شوه ده لیکن خلک پکې ټول بالکل روغ دي خار تراوتل مخکینه دی وی خپل کار وکړي دا وسپنی دا بیام جوړیږي انا دنیا دا خو زی راځي دا خو د لاس خیره ده دا خو زی راځي او چې دا خلک روغ دي کم کسان چې پکې ناسو چې هغه روغ دي خپلوان دي مشران دي کشران دي هر څوک چې دي نو دا وی فاصابكم غما نالا اسه د خلی په وینا باندې د خلکو هغه غم تاسو در رساو بغم من بغم لپاس باندې یو غم لپاس بل غم نو چې کله حقیقت معلوم شو نال دغه تکلیف خو رسیدل لیکن پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې چې ویل شو غټ غم وکړه چې الا ان محمدن قد قتل رسول الله صلی الله علیه وسلم شهید شوی دی قتل کړی شوی دی نو چې کله ولید پیغمبر صلی الله علیه وسلم موجود دی خدای روغ دی لګ تکلیف رسیدل نو پر خلک وای خپل کار بکی هغه مال دیم پتندرو لګیو ارسه دی پتندرو لګی سچ شي دی منګه زخمیان شي یو خیر دی او چې پیغمبر ژوند دی
دا وای فاصابکم غم الله ورسو تاسو غم لا پاس غم ما الیک لا تحزنوا د پاره دې تاسو غم جن نشي علی ما فاتکم هغه سمانی تاسو کم پوت کړلی ولا ما اصابکم نه پاس ما تاسو رسیدلی والله خبير بما تعملون الله خبردار دې پاس ما تاسو کوي یا ایو الذین آمنوا ان تطیعوا الذین کفروا اے مومنانو که تاسو تابعداریو کې دا کسانو خبر او منی دا کسانو چې کفر کړل يردوکم علی عقابکم واپس بگی تاسو په بند تاسو باندې فتن قلبو خاسرین نشي تاسو توانیان بل الله مولاکم بلکې الله تاسو مولا دی او هو خیر الناصرین الله غره د امداد کوونکو نا سنلقي فی قلوب الذین کفروا الرعب خامخا اچو پزونا کسانو کې چې کفر کړل رعب لرا بما شرکو بسوب دا چې دي شرک کړل بل الله سره معلوم ينزل به سلطان چې نه نازل کړ الله باغی وانس دلیل وما واهم النار ټکانه د دې جهنم دی به سم سو ظالمین او ډیر ناکار دی ټکانه د پاره د ظالمانو ډیر بد د ټکانه د ظالمانو ولقد صدقكم الله وعده یقینا لا رښتینی کړل ستاسو سره وعده خپل استحسنهم باذن کله چې تاسو به کندي کول د کافرانو د الله په حکم حتی اذا فشلتم تر دې پوری تاسو کمزوري شوي او تنازعتم فی الامر او تاسو اختلاف وګو په خبره کې ما سیتم نافرمانی وکړه تاسو په من بعد ما راکم ما تحبون رسول دا چې ولید تاسو اج تاسو خوخو منکم من یرید الدنیا باس تاسو نه غدي چې اراده کوي دنیا لرا منکم من یرید الاخره باس تاسو نه غدي چې اراده کوي اخرت لرا ثم صرفکم عنهم بیا الله واړول تاسو دا غین لیبتلیکم دې لپاره چې الله واز می تاسو لرا ولقد عنکم یقین الله ما فکر له تاسو ته والله ذو الفضل ذو فضل المؤمنین او الله فضل والده په مؤمنانو باندې تسعدون کل جت لید تاسو په مقدس مکه باندې ولا تلون علی احد او نقتل تاسو یو تنتا والرسول يدعوكم في اخراكم او رسول صلی الله علیه وسلم را بللی تاسو پس تاسو رسو جانبنا فاصابكم غما بغم لك لا تحزنوا نو الله ورساو تاسو ته غم په بدله د غم کې یا ورساو تاسو ته غم لپاس په غم باندې لك لا تحزنوا د بعد چې تاسو غم جن نشیب ما فات علی ما فاتکم پاسمج رسیدلی تاسو ته علی ما اصابکم نه پاسمج تاسو رسیدلی والله خبير بما تعملون الله خبردار دی پاسمج تاسو کوي الله رب عزت مولا قرآن و سورت باندې عمل کول توفیق